تیر کال هم د ونډې کومک کله د مالون د پاره او س کال به د کومک من سره کله د من له را کله دغه مالون ته وچ او یو ټریننګ مونږ ته د دې یو ټیم راغله انجنیران هغه مونږ ته یو ټریننګ راکلو دا معلومات مونږ ته راکلی وو د مال د بیمارانو په باره کې معلومات راکلو بل د مال د خدمت په باره کې معلومات راکلو د مالونو ځینه وښ کې څنګه وتړل شي په څنګه طریقې لشي په څنګه طریقې د دینه شې دی لاس تراشي او د دې پاړه دا راته ویلو د دې غذا پاړه مخ کې د دینه چې دا ونډې مونږ ته نو راکلي مثلا وچ بوسو جوارو ټانټې و مال ته مونږ ورکول خو مال زمونږ کمزور او زغیپ او خوارو بڼه چې وا زګه پګوا دا ونډه چې کله مونږ ته د موسسې راکله مونږ سره دا کومک کله دا چې مونږ د مال ته ورکو د مال صحت هم برابر دی بڼه هم برابر ده غوړم دی هغه مال چې مخکې به یو کیلو شو د کول دا ونډه چې مونږ د مال ته ورکو هغه دوه کیلو کلي دوه نیم کیلو ته رسولې د دې غذا په مناسبت دا شو د مخکې زمونږ کم و مونږ به نه خرڅول اوس کله چې دا مواد مونږ د مالون ته شروع کړل نو دا شو د زمونږ د سی په دویم ورځ دریم ورځ یو کیلو دوه کیلو زیاتیږي هغه نور زمنګ د کور د پاره کاپی کیږي دا یو کیلو نیم کیلو موږ په بازار کې خرڅو نو دا غې نه موږ د کور آینده ژوند د پاره چې هغه څه ضرورت هغه پاغوانه خلو راوړو کورته